إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. تيز بابا دلتا چه منگا نن دا خلق دارونا غن شوی دی پا دی وجرا غن شوی چه دی ترور که دی خلق تکلیف دی او درخواستونی که ورکلی و دی منده پا وجر بانی دا منده دی صدر سب دا منده و تا پولاو کرده او دا منډې مو ته جوړ کړل. موږ وایو چې دا ګاډي غونډ مشترکه راولو او دلته په یو ځای باندې دا یونین ولا جوړ کړو او دلته خلک پازابیږي را پازابیږي. د پولیسو نه ډېر زیات ټریفک والا ډېر زیات پازابول کوي دلته په دې باندې. موږ ولا دا ځای جوړ کړ. دا تقریبا څه درې جربه کې جوړ شوې منډې ده. زه د مردان صدر صابر علي موږ دلته کې چې نن راغونډ شوي یو په دې زموږ مقصد دا دی دلته کې موږ یو منډې جوړه کړې ده چرګانو لپاره. موږ دا ډېر غټ مشکلات و تکلیف ہو رہا تھا کہ گاڑی بدنگ پہ سڑک دپا سے اجاڑو نو کل با ٹریفک والا کل پولیس ہو کل چکمبے نو عوام و تنگول نو دے دپارا منگا دل لگے منڈے کو لوکڑے دا مردان کے او الحمد للہ ڈیرا گٹ منڈے را پگٹ پیمانہ را چرگان منڈے نو اس چمنگ سر دا گاڑو والا ٹول مرست ہو کی او یو دے بل دے نو ادری کے دل تراضی دے اخپلی منڈے تراضی او دل لگے اخپل روزگار پہ عزت ماننے گئی د بي زته غجن موږ خپل اخلاص په موږ خپل بخله منډه راغله. نو په دې کې با اری او گاڑی ول راضي او باقاعده بکی موږ ګودامونه جوړو او دکانونه بکی جوړ کړی دي سو نورم بکی جوړو. نو چې کوم د مردان او د خو شا کوم علاقو ول کسان نو هغه چې کوم کار روزګار او کاروبار د چرګانو فين هغه بدل تکي کوي دنه په منډه کې کو بار سو کاروبار کې روزګار کې نو هغه بیا خپل ذمہاری د خپل باندې کوټر پک ولې تنګي او ګودغه ولې رانی سي کوڅو کې رانی سي. ای سر بیا زمونږ سره کار نشته. تاسو موږ د وینې هغه مشران موږ سره موجود دي د پورټلی اسوسییشن صدر صابر علي صاحب ډیسټریک مردان چې کوم صدر دي او دا چې کوم منډې دلته کې دي ګجرو غړې باندې نن د دې فرانستو کړې پتا یو کړه دے پدی وجہ اکلا چی دل تبا کم گاڑی با پا مردان کے رات للو کم غٹ گاڑی با دا پنجاب نا یادی با کم چرگان با سپلائی کے دل مردان تا او دا با کل دا گاڑو دے دا دکانون دے مخو تبا ادری دلو نو دغی سر با دا ٹریپ کم جام کے دو بل خبر داوا چی که کل بم دا حکومت ذمہ دار خلق رالن نو دیل بیڈیر ہیوی جرمانی ورکولی نو دی چې کم دی په دغه باندې دا صدر د منډه دا صدر چې کم دی حمید صاحب او ورسره صابر علي صاحب چې ډیسټریکټ فورټ اسوسییشن صدر دی دی بلاهر داسې اوسو چکو چې یاره زمونږ غریب خلک یو مونږ دونه غټونه او چې سونه په مونږ جرمانی بیا ایت کیږي نو دا غي او سوچ دا چې یاره مونږ داسې یو منډه جوړ کو چې د دې دا چې کم رشتي او دا کم بازار دی چې دینه باري چې زمونږ دې بچو ته زمونږ دې دکاندارانو ته دې ته سہولت وي. نو په دې حواله سره دا نن تمغه غونډه چې راغونډه شوې ده کم صدور چې راغلي مشران چې راغلي په دې حوالې سره موږ یو څو خبرې کوو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حمید صاحب تاسو د دې منډې صدر یې؟ منډې صدر به څو صدر منډې صدر وتا کړم او موږ د دې خلکو د پاره د تراوتی او د دې خدمت د پاره چې د خلکو ته بد تکلیفونه مکلیفونه ان شاء الله تعالی ختم شي او اوس بدن نه پس دا کم غاړي په وګونو باندې ودرې دا به زمونږ په دې منډه کې ودرېږي. دا موږ د دې د پاره د خدمت وکړو چې د صدر صاحب شو پیری له کدل ته د خلکو په منډې ترډي وایي ونی ولې شو راونی ولې شو نو دا وې په چې دا دلته منډې جوړول غواړي مولس کناله کې دا منډې جوړه او په دې کې ګودامونه تیار شوی دي. د ډریورانو د پاره رومونه تیار دي. د کچن سسٹم واش وغیرہ واشرومونه ټول سسٹم برابر دی کمپلیټ دی. غون دکانداران دی او گاډو والا دی گاډی مولر دی او دکانداران موږ غون دلته ناس دي او د غونډو په مشترکه مشوره باندې موږ دا کار وکړو او دا خلک هم نن راغون کړ چې موږ مشترکه سبا کا خیر د خیر سره دا دی منډه ابتدا وکړو دلته راځي دا خلک او ډیر لوی زیر درې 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 په ډیر لوی زیر راغون دا څنګه کاروبار دا پر ډیر غټ زیر او لس کال الحمدلله ډیر شي دي لس کال پس بیا د دې چې کوم نه موږ لا خدای پاک بیا وہ سر سڑے رکھو کیا اور لس لس کالا دے کے ٹیم نہیں لگا اور اس زمن گاڑ والے پکار دی سی دی اتفاق کی چی بار یو دے بل دے ادری گنا او دے پلی منڈے ترازی او دل لگے عزت مان دے پل کار کی
نو پیزت یو دے بولالو نو چبا ٹریفک والے ہم تنگولو خلق بم لگا وینا کول دی دے کے ہول دی داری دل دے کہ کم اس کم من تے سودا نہیں وچ اخوا شا یا دے خواشا بد چرگان والے منڈے دا نو چکم گاڑو والے دی کو دار دے مردان دی کو سواد دی کو شیخ اور دی چی سوک راضی نو دل دے کہ اجازت دے وتا دا مردان کے نہ جدا پسرحت کے ٹول نغٹ منڈے دا پینڈے نغٹ منڈے دا دا لاہور دا غٹ منڈے دا نو دل لگے ہر چاہتا اجازت چھے غٹ نہ غٹ گاڑی زیاد نہ زیاد معلوم ہے چھے سوک روڑی کو پنجابیان نے کو پختان دی نو دل لگے دے روڑی دل لگے دے خرچ کار برابر چالو دی سرگان بکے خرچی کی پغٹا پی مانا باندے او دل دا الحمدللہ کمرے مشتا دے دا ریوڑ دا پار دا سہولت شتا دے دملاس تے سہولت شتے باتروم شتا مانزو پروگرام شتا سروس روڑے پروگرام ہر سدل دا برابر دی نو یو شیم دل لگے دا نہ چے نشتری او نورم پکے گودامو نہ جوڑو دکانو نہ پکے جوڑو آئندہ لبارم کو اس بل چاتم پکے دا کاروبار لگا دے کے موقع ملاوی کی چے یو سڑے راضی ہوئی سو دل دا دکان کو ما یا دل دا کی گودام کو ما یا دل دا چرگانو کاروبار کو منو غرات لیشی او منگ سرا خبر کولی چے منگ واغل ازے اور کولی چے سن او گو رہے ابل از منگ گردی دلیو غنن چے او گو رہے نو پا چاٹو کیم خصا پائی شورو دا آری او سڑی چے شوکیس لگو لے دے مہی دا کو وہ خرسی یا سم دا خرسی نو شوکیس لگو لے دے اور سپا یا پا نیر چوک کیوں گورے نو اللہ کی مخص سپائی شورو رتا سو ویدرٹ کولی شے کتی شے کہ چا انشاءاللہ چا تم اول دیشان سے راغلی ہو نو نیر والی ہم شباسی ورکڑے چا بلکل تا سو صحیح کار کڑے دے نغم کڑے دے اور نور ہم منگا گورو کوشش کون لگا کم دے کے کم دے کے کار خرابی یا سو منگ دا جوشی بانی پوشنو آگی تا منگا ہدایت ورکو اور کوشش ورکو چا لگا سپائی زیادتی علسا دے